الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بل سبحانه وتعالى بتوفيق سراء لسوالات وجوابات يولسم نشست شروكو الله سبحانه وتعالى دي من بخبل دين بني بوكي الله سبحانه وتعالى دي من طول توفيق راكي وحق بني دا عمل كولو دا يسوال يرور كده دي جبا كافر بني دم چول سنگ دي يو بيمار دي وغا كافر دي نو آية من بقران بني دي دمول شو كنا الجواب دیسی سے دلیل پہ شریعت کی نشتی چاغا پدی دلالت کئی چی کافر باندی بدم ناچے دیسی دلیل نشتی بلے خبر داری چی اللہ سبحانہ وتعالی قرآن کی شفا چولی دار چاہ دا پارا دا ادا کافر دا پارم دا غیر مسلمان دا پارم دا او پدی قرآن کی شفا دا دا زلونو او دا بدنونو د ژوند هغه دیسی چې سو قران وای او ځان به پوکي او عمل به وکي نو په زړه کې چې کوم غلط عقاید دي، غلطی خبرې دي د شریعت خلاف، هغه ټول پاکي. نو د شفا د ژوند او بنیادی شفا هغه ده. او په دې کې شفا د بدنونو هم ده. یو سړی بیمار شو، ظاهري بیماری، د قران په الله له شفا ورکي. غټ خبره ده چې د زړونو د شفا ده اهمه خبره ده. لکه اوس یو سړی د بدني ظاهرا چې د هغه بیمار شوی دی، ناروغه دی، تکلیف به پیي، یا داسې وایي چې تکلیف یې دومره ډېر شو چې بای کې مړ شو. خو دا چې زړی پاک و، زړی برابر و، په زړه کې بیماري نه وه، نو الله به وبخ. خو چې یو سړي ته ظاهري شفا میلاوي، ظاهري دی ښه روغ رمټ ګرځي را ګرځي، زړه کې د ده عقیده د توحید نه ده، د رسول سم تابعداري پکې نشتی، په شرکیاتو کې اخته دی، د کفر په کارونو کې اخته دی، نو په دې ظاهري شفا باندې به څه وکړي؟ خبره ما دا کوله چې قرآن کې شفا ده ظاهري او باطني، نو په کافر باندې دم اچولی شي. لکه رسول سلم چې دا خبره کړې ده چې په دې کې شفا ده په ګبین کې، اس کہتا گبین کافر استعمال کی، نو شفا تو ملائی کہ نہ ملائی؟ ملائی گو تا. یا مثال کے لئے داغ لگا ولو خبر رسول سم کرے دا، او دیسی بیز نور پیم خبر سڑے ذکر کولیش، عام خبر رسول سم کرے چا اللہ بدی کی شفا چھوڑے، نو کہتا کافر ہم استعمال کی اغتم شفا ملائی. او بدی من یہ دلیل ان دے، اگر دلیل صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا حدیث مسئول پیسا سو مختویل ہے، دا ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ روایت تے چھے انطلق نفر من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی سفرت سافروها، دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم باز ملگری پہ سفر بانی تری، حتی نزلوا علی حی من احیاء العرب، دا عربو پہ قوم پہ کلی کی پہ علاقہ کی دوی پڑاوا چھے والتے دمکہ والا، دا قوم مشر جنے سے شیولا ٹک ورکڑا بیمارو، او دوی دا گونا مل مستیو وقت دویولا مل مستیو ناکڑا بخیلہ نومو ملمنو لے مسافر لے مل مستیا ونک بیا بشرلوی وی زون بده مشر بنی دم واچوی ناغوتی من بده دم کلا چوز من تا استاد دغه وی مل مستیا تاسو مونږ مل مستیا مونکړه بیا خیر کې اتفاق بده وشو چې تاسو مونږ له د دې خپل بیزو ګړو نه راکوي او سید هغه حاصل د چې هغه به سوره فاتحه وي دغه سره الله سبحانه وتعالی غل شفا ورکړه. نو بعض علماء وی شارحین دا دی حدیث چی داخل کافرانو دا مسلمانان نو، نو گر آقا پا دیزی که پا دا کافر بانی دا مواچو بیچ رل رسول سمت دا واقعی بانی کل خو رسول سمت انکار وانا که جدا کرسا سو غلط تے که پا کافر بانی دا مواچو لنیو بیا پا رسول سمت اگو تویل ویچی تاسو پا کافر بانی دا مواچو دا سنگ تاسو پا کافر دا مواچو، نو حاصل داشو چی دا مواچو پا کافر بانی سدی جائز دی، خصوصاً چی کل پزرہ کی دیدائی چی دی متاثر شو اسلام تا داخل شی نبی او خبر دیر مضبوط شو واللہ عالم. بے رو سوال کرے دی چی دی مڑی دی پارا نفلی منز کول یا دی قرآن تلاوت کول او بی اغتب بخل دی سواب اغتب ملاوی گو کنا،
او دا اول نه راته دي سي ویلی سوال کې وی کنه ملويږي نو به تاسو موږ چې حج کولې شي د مړي د طرف نه یعنی حج چې تک جواز بیانې چې حج کولې شي او په حج کې دنه مونشتي نو به دي کې څنګه وی چې نفلی مونږ نه کیږي مطلب دې زما په خبره پوه دې زما د قشاو چې نه کیږي دا مونږ او قرت ده نه کیږي خدا مسله په تفصیل بیان کړي چې موږ به خپو شو په دې مسله کې د علماو دوه اقوال دي بس علماء دا وی چې هر نیک عمل چې کین مړی له ورکول شي دغه ثواب مړی ته بخا قران روجی منز نور عبادت چې او په دې باندې دوی سره دلیل نشته خو مثال کې د غیر ټینګړې لکه حج کی حج د مړی طرف نه کیږي نو چې حج کی خدا به عبادت دی نو دغه قیاس او قیاسات په دې کې نه چیرې دلیل به خیر خبر ده پاره دیم قول د علماء دا دی چې هغه څه ته مړی تور بخلې شي چې باغی باندې دلیل یې مضبوطه خبره او زمونږ کار خو دلیل سره دی زمونږ کار د دلیل سره دی نو بنیادی خبره ده ده و ان لیس للانسان الا ما سعى الله په قران کې چې انسان ته هغه څه ملایوي چې څه کړی بل ځکه رسول سمو چې کله ادم بچه مړ شي نو انقطع عنه عمل عمل څه شو ختم شو او دې حدیث کې رسول سمو چې عملي ختم شو نو اوس دا اصل شو چې ته بل چا د پر عمل نشي کولای اوس چې کې نبی به دلیل خې ځکه چې الته خو موږ سره اصل موږ توازیه شو الله په قران کې وی چې یو سره د بل د پر سنی شي کولای سره مړ شو ته د پر سنی شي کولای رسول سمو وی او چې کې نبی به دلیل خې ځکه چې تجر کم کار کې ظاهرا د دې آیت خلاف ته او د دې حدیث خلاف ته نو ته به موږ ته یو مضبوط دلیل وخینو به کوه نو موږ به دا وایو چې شریعت د دې کار استثناء ور کړی دا نو صحیح خبره هم دقه ده چې به کوم عمل باندې دلیلی هغه به کوو کوم باندې دلیل نه به نه کوو او دلیل په څه باندې راغلی دی دعا د مړي لپاره دعا غوښته د دې اجر هغه مړي ته رسي ملاوی او غټ عمل د مړي لپاره هغه د دعا غوښته دی په دې مزه موږ دي خلک ورنه دي رسیدلی نه پوي پلاری مړ شي بدقي ته ګرم ګرم کیږي چې ته می خراول او غور او لاله کی به خلکو ته یادې بس د قید پلار سره محبت چې را خلک ما ویني چې پلار پر به چرته دې په عمر کې لاس نه اوچته چې یالا زمرا پلار وبخ یالا زمرا مور وبخ یالا ضرور وبخ خزه وبخ حقيقي هغه ثواب او غټ اجر هغه بدی کې د نه پروت مړ دعا ته ډېر ضرورت لري ستدي میخ یو دی غواته دومره ضرورت نه لري څومره چې هغه دې دغه ته ضرورت لري دعاګانو ته نو یو عمل دادې په دې دلیل شته دویم عمل صدقه کول دنیا دې شنو په دې باندې رسول په دې کې سره راغلي سوګي رسول مور د طرف نه سوګ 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 رسول ټول یې جاتور کړي صدقه کولای شي نو د مړي د طرف نه صدقه کولای شي پیسې چاله ورکی د خیر یو کاروږي هر قسمه طریقه باندې کې دریم چې هغه باندې دلیل ثابت دی دلیل بشتی هغه کله مړی باندې روجی پاتې نو ته نیوې شي سامع عنه ولي حدیث کې دا لري چې کومه تبه جديده به روجی ونی شي نو دا درې عمل شو سلورم حج رسول سم پسی کسان را لوجی رسول الله زموږ په پلار باندې حج و نه دې کړې مرشه مونږ کولای شو کني شو کولای شي نو عمرم کولای شي به د عمر په حج کې دنه داخله ده کنه او دغه شان دی عمرې ته وړوکی حج ویلې شوی دی یو خو د عام حج دی کنه غټ حج دی وړوکی حج کوم یو دی د عمره ده دا اعمال چې په دې باندې دلیل اغشتي د دین علاوه یو عبادت باندې دلیل نشتی چې هغه ته مړی ته هدیه کولای شي نو بای کې د نفلی منځونه د مړي لپاره نفلی منځونه نه کی بلکې پرزی منځونه علم نه کی یو سړی د پلاری مړ شو مورې مړ شو دی جامه پرز منځونه پاتې زړه تر مړ کو ایسوم نه کی بیا د اسقات مسقات کول دي د پاره چې منځونه ته وبخلې شي دام نشتی ځکه چې منځ شي پاتې شوی دی د انسان نه نو په دوه کې یو ده یا خدای سړی د عمر تر رسیدل یو یا د سی بیماری کو چې بزان نه پویدو نو بیا خدای له ته پوښتنه کوي نو ټول منځ د سی شي کې او یا د قصدن پرې خو دي نو معاملې اوس د چا سره ده د الله سره چې قصدنی پرې خو دی به پرې د الله ته او کدی بیمار یو یا دومره بوډا شی چې په هیڅ هم نه پویدو
عقلی ختم شو نو بیا خود اللہ تا پوس نکی نو دغشان پا مری پسی قرآن ویل وغتا هدیه کول پا دیس دلیل نیشتی که یوازی وی او که خلق را جمع کی او بی سواب چی دی اغتا وربخی دیوان سی دلیل نیشتی ها بچه چی کل نیک عمل یو نیک عمل کی بغیر دینه چی دی سواب اغول ور کی اغا سواب اغو تا ملایوی گی زکی چی دی بی تربیت که دا غوی لاسته نو بیا درور دا وی چی دا حج دا چی بیتا وی زمان کار دلیل سر دی دلیل که راگلی چی حج کولش او بغیبانی روایت تا امام ابو داود رحمه اللہ روڑه او امام ابن معجم روڑه دی او صحیح حدیث تا عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنہ چی رسول سم یو سره وی دو دا حج پا موقع باندی احرامی چوله او دا وی چی لبی که عن شبرو ما یعنی زی دا حج کوم دا چه را طرف نه شبرو ما دا طرف نه کوم رسول سم تا من شبرو ما شبرو ما سوکت وی رسول اللہ زمان رور ده من اللہ زمان رور ده رسول سم تا حجج تا عن نفسک تا خپل طرف نه حج کده وینه رسول ما خونه کده وی اول خپل طرف نه وکه بیا دا شبرو ما دا طرف نه وکه دا خوازیه ده چه مولی طرف نه حج اغه کوله شه ندوی پا دا حج که دن نوی مونز رازی حج که دن نه چه که مونز دا حج سر تعلق ساتی اغه دا حج دا اعمالو نشو کنه نا اغه سر پا اغه من خومنگ دلیل نیشم لکو سی سلی توابو که تواب نبادی دو رکات مونزو که اها مونز کی گی با مری تا مونز بخلی چیزه که چه تواب نبادی دو رکاتو کلو مگوی نه دا دو رکاته چه دا تواب نبادو کلو دا دا سب اعمالو که داخلی دا دا حج و دا عمری پا اعمالو که داخلی مستقل عمل نره زان لا که مستقل عملو بیا صحیح وستا خبره هاگه مستقل نه خود حج و دا عمری پا اعمالو که داخلی بدی ورسی دی والله اعلم دا غیر بعد یه روز سوال کرده دی چی کل سوک جنی و گواری دا غیر سر بیا خبری پا تلیپون کوله شیو کنه دی مسئله ما دخکاری جمع جواب مکرده مخی خب بار بار دا تب اوس دیر رونه اخوین دی کهی جنی غوخته او جنی نکا کول با ایدوانو که فرق ده کسری پی جنی غوخته دی او نکا نیشوی دا جنی دیسی پردهی دا لکه پلار کوسه جی او خزر وانی او نتا پی جنی نتا پی جنی دا قشن پردهی دا دی نزید وضاحت بگی نور نیشتی چی جنی او غواری او نکا دی وصر نی تردی دا قشن دی لکه پلار کوسه جنی تیری گی نتا پی جنی نتا پی جنی دا غیصر خبر حرام دی دا غیصر زن لکه نست حرام دی الا دا چی کم شریعت اجازت ورکڑه شریعت اجازت دسی چی ورکڑه کسوک جنی غواری نو کتی شی وطا او دا غیم خپل آداب دی حدود دی امون بین کری دا نکاو دا وادب و مسائلو کی جنی تا کتی او دا غیصر دا غیصر دو مر خبری کولی شی چی دا غیص زورتی دی خبر تو زورتی پا دی وادب کی لکه مثال کستا سشرت تی جنی تی وستا سشرت تی یا جنی و تو جستا سے شرط تے دا قسم خبر دیری وعدے سے تعلق ساتی صحیح دا خدا پا گینٹو گینٹو چلی گئی اور دا بس سوئی منگ جی دے مستقبل خبری کولی جی سبا کو مستقبل خبری پا گینٹو گینٹو گئی او چی وعدے کی بے اس اللہ سمنٹم نکینی ولی زکر چی شیطان سبحان اللہ دا شیطان دیر یو خبیص شیرے چی دا خاصی تا کور تراولی دقا تا چی بچی زن مرکو او عشق و عشقی دی شروع کرده و کل لسونه پا بلیت و کل پلانه کار که و کل خودکشی تی زن تیره و دق جنی چی کورت راولی بیو سر نلگی کم جنی چی بحر گرزی و پردیی شیطان با میشتا تا دا خیسته که چنه دا خدا دا کم جنی چی تا سری دا با دا غینا دیر خی دینی لحاظ سر پا خائز کی پا نسب کی پا مال کی پارس خدا شیطانی تا خیسته نخکاره که نجی پردی خزیوینی بس اغیط بیویز لکی دیسی پال تو خبری چی منگ دا مستقبل خبری کولی و منگ دا وعده خبری کولی جی سنگ بکو لارشا پلار سر رکیر دا وعده خبرو که کنه چی چل دیتا وخی دو گنٹی خود راز را خبرو که دا وعده جنی سر دو گنٹی و دری لی گی ندا بلکل دیسی پردی دا لکا پلار کسی جی و جنی تیری که گوختو پتیم کی نکاح شیوی بیا سر خبری جایز دی او نکول غوره دی نکول غوره ولی دی مسلیش جایز دی مطبع که بیسل گوتی وی زبا که دا گوتی با دیو آما چی دی جنی سر جیتا خبری شورو که او تتی لری نستا شهوتو مرو چتی گی دا غیر شهوتو مرو چتی او کتا سو دیو بل سر ملاو نشوی زر نو که دیشی جیتا با گناه که واقعش و که دیشی جا با گناه که واقعش دا خبری دیری کول دا علک و دا جنی و چی یو بل سر ملاو شوی نی
نو د دې نقصانات هم ډیر دي. یو نقصان دا چې شهوت راوچتیږي، نو کیدی چې شهوت خبرې وکړي او بل سره او شهوت خبرې وکړي، لار نشتی د شهوت ته ختمولو. د شهوت په سیشي سوړ کی د غیر پر به دې یو حرام کار او یا کیدی چې جنی په حرامه طریقه باندې د خپل شهوت پوره کی، نو خبرو فائده راونه او تاثیر وته نقصان راوته. بل به کې دا فائده واله دی ناشنا فائده کما لکه او جنی چې د میلاویدونه مخکې د یو بل سره خبرې کوي، نکاح شوي ده د یو بل سره خبرې کوي، دوی چې د یو بل سره میلاو شي د واده په اورنۍ شپه یو بل نه هغه خون نه شي اخیستی، د یو بل نه زړه موړي، دې سره غاسې هم خبرې شوي. دا به کوم یو فایده ده؟ او چې کله خبرې ونه کړي نو یو بل ته په شوق کې او یو بل ته په محبت کې، والله اعلم. د هغې نه به دې وروسته سوال کړی دی چې د امت ته یو کېدو لار څه ده. الجواب په دې سوال باندې خو بیان کیږي پوره، بلکې بیان نه بیانونه پکی. او الحمدلله بفضل الله وتوفیقه، د الله په فضل او په توفیق سره زموږ د بیان او زموږ د دعوت رئیسی نقطه او موضوع هغه دقه ده چې امت به څنګه یو کیږي. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا خبره کړې ده: منیبین الیه واتقوه واقیموا الصلاة ولا تكونوا من المشرکین. اے مؤمنانو، اللہ تا رجوع کوئی بزان کی تقوا پیدا کی، مشرکانو سر مکی گئی. کم مشرکان؟ من الذین فرقوا دینهم وکانو شیعا. دا آغا خلقو بشان زان مکوئی چی پا دین کی فرقی پیدا کری دی و ہر سڑی زان لیو جماعت جوڑ کرے. در اللہ واضح نصیت تے منگت پا بلزی کہ اللہ سبحانه وتعالی دا خبر کری دا: انما المؤمنون اخوة، مؤمنان رون دی و بل سر رورولی ساتی. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. دلار سی مضبوط راونی سی فرقی دلبازیانی دا مجوڑی. حدیثون خوب کی دوم ردیر دی چی دشمار نبہر دی تفصیل لمنگ نزو بیمنا خبر طول دقی کی ولی اللام دق غواری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غواری چی امتی او پاتیش. خو اللہ سوی ولا يزالون مختلفين، دا اختلاف پی دا دا انسان طبیعت تے هر ځای کې به اختلافات پیدا کیږي، خو حق پرست خلک به کوشش کوي چې اختلافات څه شي ختم شي، خو اختلافات به بیا هم جوړیږي. داسې کیدی نه شي چې بالکل د ټول امت را جمع شي، ټول امت به را جمع شي، کیدی شي د درې کسان ته یخوا شي، یو جماعت وړي کوو ته نه منی دوی خبره. خو دومره چې موږ به کوشش کوو چې اے مسلمانانو راشئ راځي یو کیږو، یو کیږو بس په قرآن او په حدیث باندې. والله العظیم چې سو پوری ته داوی چې زما مذهب جدا دی استاد مذهب جدا دی، او چې کله ته دا خبره کوي چې زما جماعت جدا دی استاد جماعت جدا دی، او چې ته دا خبره کوي چې زمونږ مولوی صاحب جدا دی استاد مولوی صاحب جدا دی، زمونږ د پاکستان علما دي سي دي او د افغانستان علما دي سي دي، زمونږ د سعودي عرب علما دي سي دي او د مصر علما دي سي دي، دا امت یو کېدای نشي. زمونږ د جنډې رنگ دی او زنده باد او مرده باد دی سره امت نه یو کی. امت ته یو کیدو یو لار ده قرآن او حدیث، بس دوی ملار نشتی. من به کین وقتی تور اکثر تاسو یې بده پاکستان کې غټول علما را جمع شي دی کړه وی آل پارٹیز شیشه وته وی ټول پارٹیانی را جمع شي، نو چې څومره دینی جماعتونه غټول نه شي په سټیج باندې او په اخر کې یو بل الله سو مور کې الله سونه دی یو بل دي شي چې کړي دروغ وي دوی د الله سونه ایسي چې کړي د دوی په زړونو کې دومره اختلاف دی لکه ځمکه او اسمان منځ کې کومه فاصله ده. دوی به الله یو کېږي چې دا ټول کینی او په منځ کې څه کېږي قرآن او حدیث، چې به دې کې څه یې به منو چې د دې خلاف څه یې به نه منو به د ټول علما یو کېږي. او په دې باندې اکثر دا بعض ملګري ما پسې راشي دا څه وجره چې د زمونږ د علما د پاکستان او افغانستان او د انډیا او د دې ملکونو دوی کې اختلاف دی، سعودي عرب د علما ول یو دي. دلته چې تاسو پارٹی لیدلې دینی پارٹی بل چې مرده باد زنده باد چې مو لیدلې چې جنډې منډې لیدلې چې د پلاني مسلک والا جماعت ته دي سم چې لیدلې الله کورونی هر سره ورننه وځي وجه دا ده چې ته په دې ریاست خار کې دی عالم نه ته پوښوګه د مسلې دی بدله جواب درکې بیا لاړ شه نجران او جیزان داغه بارډر باندې او الته دی عالم نه تپوسوکا د دغه مسلې ابد لمقه جواب درکې کوم چې دلته راکړې
وجه سدا دیو چې جواب درکو د قران او حدیث پرانا کې درکو هغه به جواب درکې د قران او حدیث پرانا کې نو قران او حدیث خو یو دي کنه نو جواب به دوی شي هغه یو شي خو چې کله ته په ما به سیرای شي سوات ته ومانه ته پوښو کې چې مولوی صاحب دې مسلې حل او زه ورنن وزم او ما سره زما د مذهب کتابونه پراته وي او هغه وګورم جیبس بزرګان ویلي چې نه کیږي زه ته ځه کار وشو کته چې دې ته مردان او دغه علاقو ته هلته چې ته بریلي سره ملاو شوې مولوی صاحب وي دا مسله څنګه هغه تللی دی جو د احمد رضا خان بریلي او د دوی له کتابونه راغستي وایي چې دا کیږي بیا چې لږ مخکې ته تللی جماعت المسلمین ور ملا سره ملاو شوې یا خپله قیصه کړې ده بیا چې مخکې تللی عثمانیانو ته خپله قیصه کړې ده چې مخکې تللی دیوبندیانو خپله قیصه کړې ده اوس څه وکړو ولې دا بولیان جدا جدا جوابونه راکوي جدا جدا جوابونه په دې درکړو دا ډېر اهمه خبره کوم جدا جدا جوابونه په دې درکړو ځکه چې دوی چې سته واپس شوي دي هغه یو نه دی او کله ټول قرآن او حدیث ته واپس شي نو جواب به یو درکړی وي خو دا ټول خپلو کتابونو ته واپس شي دا ټول خپلو مولیانو ته واپس شي دا ټول خپلو بزرګانو ته واپس شي که دوی قرآن او حدیث ته واپس شي خبره به ختمه شي دا ما ته ټول ځان نصیحت دی چې د فرقې او د ډلبازیانې او د جماعتونو مماتونو د شینې مینه پرېږدي جماعت یو دی هغه جماعت هغه لاره په کوم باندې چې رسول صاحب په کوم باندې صحابه کرام بس دغه منهج دی چې څوک دا مني زموږ ملګری چې څوک یې نه مني زموږ سره نه لګي خبره ختمه شوه زنده آباد او مرد آباد او زموږ پلانې او زموږ الله نه دې قصو ته ضرورت نشته الله دې په امت کې اتفاق پیدا کړي دغې نه بعد یو روز سوال کړی دی چې یو سړی په ولاړه مونځ نشي کولی او په کورسۍ باندې نه شي نو دې چې کله سجده لګوي نو دا لاسونه به د سجدې په وخت کې زوړه نیسي که نه په ورنانو به ږدي الجواب چې تاسو ته داسې جواب درکوم چې بای کې به د کورسۍ د منځه هغه مسله ټوله پکې دننه انشاءالله قیام ودرېده رکوع او سجده د ټول د منځه ارکان دي چې څوک یې کولی شي او نه کوي نو مونځ یې نه کیږي الا دا چې یو سړی بیمار وي یا عمر یې ډېر وي کمزورتیا یې نه شي کولی به هېڅ خبره نه دلیل په هغې باندې دا دی د عمران بن حسین رضی الله عنهما حدیث دی وایي چې کانت بی بواسیر په ما باندې د بواسیرو بیماري ووي فسالت النبي صلى الله عليه وسلم عن الصلاه رسول الله صلى الله عليه وسلم منزه مبارک ته پوښتنه وکړه رسول الله مونږ څنګه کوو وصلي قائمه په ولاړه کوه فإن لم تستطع فقاعدة نك بناست نيشي كو بولا نيشي كو بناست كو بناست نيشي كو بالخ كو رواه البخاري حديث ابو بخاري رحمه الله رواه او امام ابن قدام المقدس رحمه الله اجمع اهل العلم بدي من اهل العلم اجماع چې سو بولا نيشي موز نيشي كو نه دي بناست كاي خو به دلته یو فائدہ دي تدري خلکو سوچ نيشي کم سړی چې ودري دي نيشي نو دې صرف معذور دی په دقه ځي کې نور سجده او رکوع به صحیح لګی او کم سړی چې سجده او رکوع صرف نشي لګولی نو دې معذور دی په دقه ځي کې نور به دې ښه باقاعده ودرېږي د دې بعضو کسانو دا مطلب دی چې اوس یو سړی د ودرېدی نشي مانځه کې د خپو نه کمزوری بیمار مطلب دا شو چې بس په کرسۍ کښېنه او سجده او رکوع هر څه په دغې کوه نو دا طریقه صحیح ده غلطه ده خی یو سړی صرف سجده او رکوع نشي لګولی د دې لپاره به لازم په کرسۍ کښېني یا په ځمکه کښېني خو ودرېدی شي نو مودی په کوم ځای کې چې ودرېدلي هلته به ودرېږي ځکه چې قانون د شریعت دا دی چې یو کار په تا واجب دی هغه به لازم کې او چې څومره یې نشي کولی دومره به پرېږدي چې څومره یې نشي کولی دا نه چې څومره یې نشي کولی ته ورسره هغه هم پرېږده کوم چې کولی شي دا قانون دی د شریعت بیا راځو دې مسلې له چې په ناسته باندې مونځ کوي دی به څنګه مونځ کوي کم سړی چې په ناسته مونځ کوي یا په کرسۍ دی او یا په څه دی په ځمکه دی دا کرسۍ نه خو اوس راووتې یعنی معروف دغه و چې سړی به په ولاړه مونځ نشي کولی نو هغه به په ځمکه ناست و مونځ به یې کوه دا سړی اوس رکوع سجده نشي لګولی ودرېدی نشي بس یا په کرسۍ ناست یا په ځمکه ناست نه دی به رکوع چې کله کوي نو هغې ته به معمولي ټیټېږي او سجده چې کوي نو هغې ته به ډېر لږ ډېر ټیټېږي او د رکوع په وخت کې به د ده لاسونه
هغه په دغه زنګنانو باندې وي، زنګنانو د سترګې چې کوم وي په دې باندې به وي، ځکه چې کله د رکوع کې او د سهیو نه لاسونه په دغه ځای پراته وي، او چې سجده لګي نو بیا به فرق وي په کرسۍ والا کې او په ځمکه والا باندې. فرق دوی کې دا دی، کم سړی چې په ځمکه ناست دی او سجده لګي نو دې به لاسونه په کوم ځای کې دي؟ لاسونه په ځمکه کې دي، لاسونه چې په ځمکه کې دي او ټیټ به شي لګ. او چې کوم سړی په کرسۍ ناست دی او دې را کوزېدې نشي کته نو دې به څه کوي؟ دې به د لاسونه په ورنانو ږدي. اوس په دغه باندې پراته یو دا طریقه شو. بیا دلته یو مسله د فائدې لپاره ذکر کوم مخې ته راغله، چې کوم سړی په کرسۍ باندې لمونځ کوي نو دې به د کرسۍ د خپې دا به کوم ځای کې ږدي؟ نو دې باندې خلک نه دي پوه، که پوه دي نه دي پوه. کوم سړی چې په کرسۍ باندې لمونځ کوي دی چې په کوم ځای باندې کینی لکه کوم ځای ته چې د کرسۍ د ډډه دی لګی د دغه ځای دا به د دې خلکو سره حسابېږي نه کوم سره چې دی ولاړ دی. نو مطلب دا شو چې کومې خپې به مخې ته کوي شاتنی خپې به د سب سره برابرې د کرسۍ شاتنی عیسه ورستنی عیسه هغه به د کسانو سره برابرې او مخکې چې کومې خپې به د مخکې هغه خبره نه ده. خو دلته یو بله مسله د دین کې ډېرې ناشنا مسلې دي. ګورې یو سړی دی هغه په ولاړه لمونځ کولی شي ودرېدی شي خو سجده په کرسۍ لګی دی به اوس د کرسۍ په کوم ځای کې دی؟ کمې خپې مخکېنۍ ولې دقه جواب دی په دې ټیم کې چې کله دی ودرېدی شي صرف سجدې لکینی نو بیا به دی د دې سب سره برابر ودرېږي. نو دې چې برابر ودرېږي خپې د خپو سره لګی نو بیا به د کرسۍ د مخکینۍ خپې دا به د خپو سره راځي، ورستنۍ خپې به شاته سب نه راځي. په دې ورسېدې دا یو باریک فرق دی دې کې چې کوم سی یو خو هغه سړی چې هغه ټول لمونځ به ناسته کوي هغه جدا مسله ده، او یو سړی دی چې هغه صرف د سجدې او د رکوع دپاره کینی نور خو هغه ولاړي. نو چې ولاړي نو بیا خو د خپې به د نورو کسانو سره برابري که نه؟ که دته موږ دا ووایو چې د کرسۍ د شاتنۍ خپې د سب سره برابر که او دی ولاړي نو دی خو به د سب نه مخکې ولاړ دی. والله اعلم. هغه جومات کې یو نه دی، جومات کې ودرېږي خو چې نه خبر یو هغه چې نه خبره په دې کې اخته یي که نه؟ الله دې پوه کړي. دا یو روز سوال کړی دی چې کله یو سړی جومات ته لاړ شي او د امام سره په منځ کې شریک شي او دغه دوه رکاته یا یو رکات چې کوم د امام سره وکړو هغه صحیح و، بیا چې کله د ځان د لمونځ پوره کوو په هغې کې دی خطا شو نو دی به سجده سهو کوي او که نه به کوي؟ الجواب زما دا عادت دی او اکثر ملګرو ته معلوم دی چې زمانه ګورې سوال وړوکی ته کې وشي زه جواب سموږ ګدور کوم. د هغې وجه دا ده، دوه وجې دي. یو دا چې زم چې دا خلک پوه شي، دویم دا زما خپل شوق دی چې زه دا هر مسله دي رونو خویندو ته واضحه کړمه، نو چې سوال د الله په مخ کې زما هم غاړه زادي او دوی مې عبادت په ښه طریقه باندې وکړي. زه به ته حاصل د دې مسلې ذکر کړم. امام او مقتدي دوی چې په منځ کې خطا شي نو د دوی بعض حالات دي، هغه ټول حالات ته ذکر کومه. اولنی حال هغه دا دی چې کله مقتدي د امام سره په پوره منځ کې شریک شو، پوره موز مطلب چې اول نو سره شریک دی د اخره پورې، او امام خطا شو سهو شو نو امام به سجده سهو کوي او دا سړی به سره مقتدي به سره کوي که نه به کوي؟ کوي به، که دا سجده سهو د سلام نه مخکې او که وروسته. دا یو حال شو. دویم حال هغه دا دی اوس یو کس په منځ کې شریک شو مسبوق دی، دا مسبوق هغه مقتدي ته ویل کیږي چې له ځنه سمونځ تلی دی. یو سړی په منځ کې شریک شو او صحیحه ته تلی ده او امام په هغه حیثه کې خطا شو کم کې چې دا مقتدي شریک شوی دی، نو بیا په دې کې تفصیل دی. تاسو دې کوي
کودی جره مسئله پوری زګره ګوره تفصیلی مسئله ده په دې مسلو باندې علما او کتابونه لیکلي زره دا ټول کتابونه حاصل بیانو نو ګټه شو دې چې به موږ پریدو بل درس کې ذکر وی خو برابر نه شو بیان کو پامم دې وته کنه ها دویم حال داره چې یو سړی د امام سره شریک شو په منځ کې او سې ایسه د مونږ دي شوی ده او امام خطا شو په کوم ایسه کې کم کې چې سره دې شریک شوی ده اوس په دې مسله کې تفصیلی تفصیل داره ک امام سجده سهو وکړه د سلام نه مخ کې نو دې خو سره لازم سجده سهو کوي دګی جلد د امام تابعداري وکي کنه بیا بخپل موس پوره کی او بیا وسجده سهو په اخر کې وکي دې مسلې نو ګره اکثر نه ممکن دي چې ټول تینه خبر بیا وسجده سهو کی ځکه چې دا کم چې چې د سجده ولاګول د سهو دا د زید سجده نه وو خو دول ولاګول ځکه چې امام وکړه نو دویم کیفیت هغه ده کچرته د امام سجده سهو کی د سلام نه بعد سلامی وگرزو او بید و سجده کئی نو دیبو سر سجده نکئی دیکھ چه موز نخووتو کنا سلام علتا وگرزد چه سلام وگرزد دیده منزل ووتو چه منزل ووتو دیبو دغه موز پوره کی او بیا بدر خپل منزل چه موز پوره کی و رست بسجده سهوو کی و دی کیفیت ورسی لی در دویم حال شو درین کل چه مأموم مقتدی تاوی بارا بایی که کل چه دا مقتدی د امام سره په منځ کې شریک شي په سیسه کې او امام خطا شو په هغه سیسه کې چې دې پکې نه وو دا د غولنی په عکس ته امام په هغه سیسه کې خطا شو چې د مقتدی پکې نه وو لکه مثال ودی شو وایو چې امام خطا شو په ولنی رکعت کې او دې شریک شوی د پدریم رکعت کې یا په دویم کې نو اوس به موږ دا وایو ک امام سجده سهو وکړه د سلام نه مخکې نو دغه بوسره لازم کوي نو بیا دې د خپل مونږ پوره کی او سجده سهو وکي نه وکي ولي ځکه چې سهو په دنه دراغلي او کدا امام د سلام نه بعد سجده سهو وکي نو دغه بوسره نه کې دی په پاس خو چې کله سلام ګرځي نو بیا سجده سهو کوي کنه وکي ولي بنه کوي ځکه چې د باندې سهو نه دراغلي رسول حالات شو درې نو سلورم حال د مقتدی د امام سره غداره کچرته د مقتدی خطا شي په منځ کې مقتدی صرف خطا شو او مسبوق نه لري مته چې ټول مونږ کې شریک شوی دی مثال بدو چې سبحان رب العظیم ته پاتې شو په رکوع کې چې سبحان رب العظیم پاتې شو نه دی به سجده سه وکي نه وکي ځکه چې دی د امام په تابعداري کې دی حدیث به وایو اوس بل مسله که چرته د نن دیسې خطا وشي چې د هغې د لاسه مونځ باطلېږي نه بیا رکات یې ونهشو نو څه به کوي دا رکات به بیا کوي چې کله د نه رکن پاتې شو یو خو واجب پاتې شو یو سنت کار پاتې شو بهمن سهو نشتي سجده سهو نشتي خو رکن د نه پاتې شو چې د هغې نه بغیر مونځ نه کېږي رکعت نه کی نو موږ به اوس دې ځکه دا وایو دې مقتدی ته چې کله امام سلام وګرځو نو ته به پاسې بل رکعت به وکړي ځکه چې کم رکعت کې چې تاسو رکن پاتې شوی دی هغه رکعت لغو شوی دی یعنی پالتو نو کله چې بیا ته تشهود کې سلام ګرځي بیا به سو کې سجده سهو به وکړي سو حالات شو سلو پنځم حال د امام مقتدی هغه داره چې کله مقتدی خطا شي په خپل منځ او دی د امام سره د منځ په صحیح کې شریک شوی دی نو دی به سجده سهو کوي لازم که دی په هغه ځای کې خطا شوی دی کوم کې چې د امام کوم چې د امام سره او کنه په هغه منځ کې خطا شوی دی کوم چې د ځان له پوره کو او دغه زموږ د ضرور سوالو دغه جواب پکې داغه جواب کې ډېر دنه وره ګډوډ شو خو هغه جواب دای شو هغه ته اصول دا کړي چې سره د امام سره شریک شي په باز مانځ کې و چې دې رقم موږ پوره کړي پغې کې دې خطا شو نشي چې څه وکړي او کنه وکړي کوي وا او دا کوم یې سکه چې د امام سره شریک شي د پې کې خطا شو نشي چې څه وکړي کنه وکړي کوي وا په دې ورسې دې کنه نو دا پنځه حالات شو د امام
او د مقتدی او د چنی معلوم سړی ده کنه او ډیرو ته نه دی معلوم. نو کله چې امام خطا شي د مقتدیان په دوی باندې سم دي چې یو دغه راشي نو دا مسلې زده کول لازم دي، ځکه چې د موز خو موږ په ورځ کې سو پیری کوو، الله دې به موږ پوه کړي.